تیر احمد قدرمنو بیخی دی یو تودین ازابی سره منګ ډیر محترم ظفر خان ظفر صاحب ظفر صاحب وای چې خدای شته چې زړه مې ترې نه ډیر دغه و هغه چې بیا راته دغه وویلې د زړه مې بیا داسې دغه دغه شو دې به نور هم ټیک یو ما ورته ویل ما ویل په تا پسې رنځور شوم زه دې ویل په ما باندې احسان مه کوه ته خو د مخکې نه چوپلی امې ظفر صاحب را دې خوشه د ناڅاپي هم دا مزه چې په روانه په ولاړه ظفر صاحب ناڅاپي ګورې که نه کله کله نن ته زمونږ صدرې د ناڅاپي مشاعرې زه په کښې یوازنی شاعر یم اوریاز غفور صاحب اورېدونکی دی زه به اول خپل شعرونه وویم بیا به چې کوم دی ته خپل شعرونه وایې خاص ظفر صاحب دوه شعرونه وایم وای چې یاره ته خو نه ښکاره دا دی یلا کریز غفور هیڅ راته نه ښکاري ښه خو بهرحال که سر دې راله وو که غوږ دې راله وو ناڅاپي ده وایي چې ما د تنګ نظرو کاروبار زده نه کو ما د تنګ نظرو کاروبار زده نه کو تا د الفت د چم روزګار زده نه کو او چڼې اتلس سپارې یادې کړې چڼې اتلس سپارې یادې کړې ما ته درې نیم فوټه سیتار زده نه کو په دغه شعرونو باندې ظفر خان ظفر صاحب ته بلنه ورکوم چې په دې ناڅاپي کیسه مې ناڅاپي هایکوګانې ووایي تا ځان ښکاري په دې ظفر صاحب ته ماته ښکاري ظفر صاحب ماته ښکاري فریم دا چې ستا و سره لار نه ده جانانه نو دې رقیب ده رقیبه یې د کمې راوړه او ما چې تا نه چای غوښتلي تا ویې نشته اوس تدلې ده پیاله یې د کمې راوړه او تا خو ویل چې پلار مې ښځې رشوت نه اخلي نو د چپړاسي دغه پچه یې د کمې راوړه بس دېرش سال اجازه ته نه غواړم.